صدر صاحب په اجازت باندې غزل نه مخکې یو څو شعره دي. په چغو ستنکیو ماشومانو ژړل، په چغو ستنکیو ماشومانو ژړل، ومې لیدل په هدیره کې یتیمانو ژړل. په چغو ستنکیو ماشومانو ژړل، ومې لیدل په هدیره کې یتیمانو ژړل. هم یې زړې جامې په غاړه، هم شلېدلی پیزار، ورځ د اختر وه خو بیا هم پکې خوارانو ژړل. ډېر ښه. وسه پرېکه کور په کور د کېږي د سخا خبرې، څه پرېکه کور په کور د کېږي د سخا خبرې، وسه پرې نن بیا د په کوڅه کې ملنګانو ژړل. څه پرېکه کور په کور د کېږي د سخا خبرې، وسه پرې نن بیا د په کوڅه کې ملنګانو ژړل. په شنه چمن باندې چې راغلو یو ناڅاپه خزان، تنکې تنکې غوټې پرتې وې بلبلانو ژړل. غزل مطلع روشي. دا چې ستا در ته دي راغلي خلک، دا چې ستا در ته دي راغلي خلک، دا دي په اصل کې ښاغلي خلک. ډېر ښه. په دغه لاره کم یو ښکلی تلی، په دغه لاره کم یو ښکلی تلی، دي یې په پلونو چې لوېدلي خلک. په دغه لاره کم یو ښکلی تلی، دي یې په پلونو چې لوېدلي خلک. د برندو سترګو د بڼو په خنجر، ډېر یې دي خاورو ته سپارلي خلک. د برندو سترګو د بڼو په خنجر، ډېر یې دي خاورو ته سپارلي خلک. دا چې چا چې د وخت سره قدم اخیستی، چا چې د وخت سره قدم اخیستی، هغه مرام ته رسېدلي خلک. چا چې د وخت سره قدم اخیستی، هغه مرام ته رسېدلي خلک. د خپل ښایست په زور خپل ځان ته اشنا، په تماشا دې ودرولي خلک. د خپل ښایست په زور خپل ځان ته اشنا، په تماشا دې ودرولي خلک. د مکتې شعر یې رای: د زه غمګین یوازې نه یم عشقه، د زه غمګین یوازې نه یم عشقه، ډېر دې په اور باندې سزلي خلک.